يا مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارک سلوي إحسان لسبحان رمضان مبارک السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم نازرين سال صباح يا نازريو رمضان المبارك مبارک ورځ شپه غروانی دي په استودیو کې محترم فضیلت شیخ مولانا فذیر רבי صاحب او یي میلمانه کړي دي د نانا دي درس او د نانا دي پروگرام موضوع غدا ده چې رمضان المبارک د مونږ ته د دې درس راکې یو اهم درس او اهم سبق پدې مېش کې غدا صبر ده د صبر فضایل دي او په دې مېش کې مونږ څنګه کولای شو چې د صبر مادة په خپل ځان کې پیدا کوو د صبر مرتبه څه شي دي الله تعالی په ایتحاده صبر کول د ګناہوںو نه صبر کول په مصیبتونو باندې صبر کول د دې څه فضایل دي او پرمځان کې مونږ څنګه کولای شو چې دغه ماده او دغه صفت د صبر چې د ډیر فضایل دي دا زموږ استاد شو په زندګۍ کې څنګه راشي توم دې مزوبه نه و سره غږې کو محترم مورناسیب هرکلوی او تاسو ته هرکلاره سلام الله عليكم الله خير خير او سه چنګ چیتاسو اوړل رمضان المبارک دا صبر همیشه شهر او صبر دته ویل شوې ده څنګه کوریا شو چې د صبر دغه عزم ماده دغه صفت په خپل ځان کې پیدا کو او د صبر مرطوی او دغه اجر دې دې بارک ناظرینو سره معلومات شریکه الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد ډېر محترم قاري صاحب د رمضان میاش په انسان کې د خیر خصلو ته نزیته او الله جل جلاله د برکتونو نټه کمیاش د دې پسنج کې چې د مسلمان د پاره د عبادت تو خدای نه برابرۍ دی د اخرت تو خپې زیته کی په انسان کې هغه خوا او اعلی خصلتونه خوونه او اخلاق چې په غریب باندې انسان خیستخ کوي په غریب باندې انسان په دې دنیا کې عمل عزتمن کیږي او په آخرت کې هم په عزتمن کیږي اغه خصلتونه در رمضان او دروځي په وجبان الله تعالی پر دې انسان کې زيتئی قوی کوي یو اهم خصلت او خوئی چې تاسو ورته تا اشاره وکړه صبر رمضان ته شهر صبر ویل شوی دی حدیث پاک د نبی علی صلوات و سلام چتاه شهرو صبر و نیسي روجا نی و نیسي او درو راځي په هر میاش کې روجا نیسي هيامه بيض درو راځي په هر میاش کې روجا او شهرو صبر یعنی د صبر د میاش کې تی روجا چې غا د رمضان د میاش روجا دا ده. صيام ده دهر دا ده. د ده دې دیس ثوابونه دي چې دې لکه ټوله زمانه چې سړې روجا شوي نو دا د صبر میاش تا. بیا پدې کې چې دا کمه راځه منګنېسو د دې روجه په واجب باندې الله تعالی په دې انسان کې د صبر هغه ټول اقسام کوي کوي او صبر خو د سې یو د سې یو خو یو خاصلت دی چې د انسان سره د دې دنیا په مصايب او د دنیا په مشکلاتو باندې د قابو راوستلو دا غې په تحمل کولو باندې مدد کوي د انسان سره کې انسان بی‌صبري وکینو هیڅ نشي حاصله وره لخ بلزانته نقصان رسې خو چې صبر وکي الله تعالی په دې باندې ډېر لوی اجرونه انسان ته ورکوي لکه څنګه چې الله فرمای انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب صابرانه ته داغي اجر ورکړي کیږي پوره پوره ورکړي کیږي څنګه ورکړي کیږي څومره اجر ورکړي کیږي د دې اندازې الله تعالی مونږ ته خوده لري بغير حساب به حساب اجرونه الله تعالی انسان ته ورکوي په صبر باندې نو درمضان دروجه په وجب باندې الله جل جلاله د صبر ټول قسمونه په انسان کې را پیدا کړي صبر على الطاعات په طاعات او په پرمنبردارۍ د دا الله باندې د الله په تابیداری باندې د الله په عبادت باندې صبر کول یو سړی منځ گزار اره فلې بنځ گزارای باندې د صبر نشته ویک تانګشه د شیطان وسوسه د لاندې راغې د حالاتو د پرېښود صبر وونک روزه ونی ولا خو پر روزه باندې صبر وونک اصلن پطاعت باندې صبر کول ډېر اهم مساله دی په وجه الله تعالی انسان ته استقامت نصیب کړي او استقامت باندې الله ډېر اجرونه دی انسان ته ورکوي استقامت لوه مرتبه ده په اسلام کې نو پطاعت باندې صبر کول دا د ورځې په ځوانه الله په انسان کې پیدا کړي چې ته ورځې نيسه او مونږ گزارې په کې تلاوت په کې صحه وجود په کې نور د خیر کارونه او د خیر اخلاق په کې ښکارا کې دا په دې تو عادت باندې صبر کول دي بل صبر عن المعاصي اهم خبره ده دا خبره تبېره زر صبر په طاعت باندې کول ا تاسو څنګه په مراله استقامت واقع چې دا یو اهم عمل دی انسان په ا حدیث کې مراد نبی صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې احب العمل الى الله ادومه وان قل بكل یعنی چې استقامت او اگر که سړې لګ عمل کې څه هميشه د بارې کوي مستمر بالکل بعض وخت سړې سې جذبه کې راشي ټولې شوي عبادت وکي یا ډېر تلا ووتې کې یو ورځې او به پریدي پریدي مېش بعد قرآن را وښي یاد غشن نفرونه کوي یو ورځ باندې ډېر و کې به درې سره ورځ پور هغه پریدي په کا دا سړې خپل دې د عمل کې مستمر پاتې شي اگر کېږي کم نه غيبلته بلال رضي, رضي الله عنه ته نبي عليه السلام وایي بلال حديث نبي ارجا عملين عملته فی الاسلام فانی سمعته دفن الیک بین دی فی الجنه صحیح حدیث دی نبی علیہ السلام فرمای چې بلال ما ته په دی خپل ژوندۍ کې په اسلام کې د ټولونه پر امید عمل چې ستاره ډیر زیات امید اغه ما ته وخه چې ست دا عمل دی چې زه جنت ته ننوازم استاد خپل ښار عزت ځان مخکې اورو ستاره مرتبه چې الله تعالی در کړی دا دا په عمل باندې دلدار کړی ستا دا ستاسو په نظر باندې چې دا کوم عمل دي چې الله ستانه دومره خوشاله شي بلال دوران هو ورته صفرمای ورځ کوي اهد الله رسوله ګوره دا بلال دوران هو ډیرلي اعمال ستړي ډیرلي قربانې ني دي دا الله تعالی په دین باندې ډیرلي صبر دي لیکن هغه په خپل ټول اعمال کې نبی عليه الصلاه والسلام ته کوم عمل کوي چې ما په ورز کې په یو ساعت کې او 10 نه دا کړی مګر په غیبان دي ما یو څورکاته مونږ کړلې اغمر چې الله ماته مقرر کړل او دا سمه هميشه عمل دي یعنی په دې عمل باندې هغه همیشه ولاکه وو زکه دا د پر امید عمل د تخارش نو لکه څنګه چې تاسو خبره وکړه په عمل باندې استمرار کول بالکل استاد سړي د غسرې واقع از ما زم دراله د هارون رشید د مشهور بادشاه تر شف مسلمانان داغه عیسی خلیفګانو کې یو خلیفہ بالکل داغه خزاده زبیدہ رحمه الله دا غاره کرځي وی چې هغه نهر زبیدہ مشهور نهر هغه چې کوم دا کړو د طائف نه د مینا پور او د عرفات پور غنير مشهاري مقدس او ته د بوس استبر برابر کړ دا ډېر ښه کارونه و دا خبره ولې ما شوړه د هغه وخت د امکاناتو سره چې سره سوچلې نو وی چې هغه کله وفات وشا په خوب کې ورېدل وی چې ورته ویل چې دجاج په خوب کې ورېدل هغه ورته ویل چې تاخير زیات غټ عمل وکړو کې دې چې دا عمل پوه ځو ته الله تعالی بخښي نو ی هغه ورته ویلچینه اسمان په اعمال کې هغه سره ذکر ماونه لیدل د احمد چې سماته غټه توجهه بلکې رکعاتان فی جوف اللیل دوه رکعاته په شپه کول شپږ مینه ما همیشوارې کړم د اق عمل په وجه باندې الله تعالی زوبه خر موزي جنت داخله نو واقعي چې استمرار او همیشواله په عمل باندې کول یعنی صبر صبر علی رکعاته دا ډیر اهم شی دی په طاعات باندې صبر کول دا ډیره روزي او اهم درس دی بالکل چې مسلمان ته ورکه دین علاوه صبر عن المعاصی د معاصیت او د ګنا نه صبر کول د انسان د نفس چه ده همیشه طرف د د د د د معاصیت او د ګنا طرف تمایل کوي لیکن انسان په غیبه نه کنټرول راوي هغه د معاصیت ته طرف نه د طاعت طرف تراو وغرسی د معاصیت نه د خپل نفس راوخل د طاعت په طرف باندې ميلان ورکی صبر عن المعاصی دا د رمضان د ټولو نه بهترین درس ده هغه څه چې انسانه په بوزکه کې کوي په کار داده دا چې پروژه کې هغه پری دي خاصتا زمونږ استاد په معاشره کې د نسوار او د سيګريټو دا, دا عامال دي عادتونه دي اکثرا کسان دا سوال کوي چې یره د نسوار چي دا جائز دي کني دي جائز نو اصل کې دا د مسکراتونه دي کله سوار دي که سيګريټ دي که چرص دي که هيروين دي اولنۍ مرتبه نسواري به پسي سيګريټ دي به پسي چرص دي دغه سي په درجه په درجه بانديزي پورته ساړي د انسان سيحت تمتاوان لري د انسان دين تمتاوان لري د بها سلام فرمايي چې چا دا غنده بوټي وخړ د مونتين او بدبويه بوټي وخړ زمنګ جمعات دينه نجلې کیږي وګه او پیاز نو یو سره چې سيګريټ وڅ کېو د دخولې نه داشخړې رواني او د هر شپ جمعهت کې ودریږي د مسلمانانو سره حياته په خپل د دیپ بدبوینه نه په عذابېږي بل مسلمانم ته په عذابېږي او د تشنه چې مسلمان په عذابېږي او د مسلمان ته په تکلیف کېږي دا غنه ملایکې ته تکلیف کېږي د نسوار او پوځ د انسان د خلینه بدبوینه نې دي دین س د سیګرټ او پوځ د انسان د خلینه بدبوینه نې دي په کار داده چې مسلمان دا صپاې د خپل نظافت او د پاکوالي خیال وساتې بیا د نسوار او سيګريټ صحت د انسان ته څومره zarar لري په خپل لاس باندې خپل نفس حلاکت ته ورزول نقصانیشې هم مال په خرابېږي هم په بدن د انسان خرابېږي نو د دې حکم په خپل تاسې د دینه معلومه ولا شي چې په اسلام کې هر zarar لري شي هغه منع ګرځول شوی دی لا zarar او لا zarar بیا که چرته دې ته سړی سوچو کی چې دا ستا سره چې دا سوال پیدا شې چې دا نسواریا سیګریټ دا جائز دي که ناجائز دي حرام دي که حلال نو معلومه ده چې ستا په ذهن کې پدې کې شوبه ده د مسلمان د पारा د حرام نه خوڅ کې چې د مشتبه شیونو نمازان ساتل پکار دي چې شوبه پکې رااړه پدې باندې نشه ده انسان په بدن کې راضی پنسوار باندې انسان نشکېږي که یو سړی دا ووي چې خو نه نشکېګه مه ته خو ورسره عادت شوي ځکه نه نشکېګ په شرابو باندې د شرابو پڅکلو باندې چې انسان عادت شي بیا غنښا غته نه ورکه نو نسوارو او سيګريټم دغه چې یو ځل د بدن ورسره عادت شي بیا نه نشا کېږي په غوې باندې ته خو چې یو انسان نسوار نه کړي یا سيګريټ نه کړي هغه وڅکینو دغه په څه حالت کې د واره په سر ګرځي او راولېږي ولټي په لګيږي دا د مسکراتو د جملې نه دي اسیم د دین निजाम ساتل خدای رمضان د امیاش بیا د انسان د تغیر د لپاره یو فرصت ده پکار داته چې په رمضان کې د حلال شیانو نه صبر کولیش د خوندورې ډوډۍ نه صبر کولیش د خوندورې میوه نه صبر کولیش په رمضان کې داته نه خوړې د اورزنه جی د خیسته يخوبونه او د خولي خوک شربت نه صبر کولیش خذر ته مویاسري مخ ته بده پروتی لیکن نشه ځکلې څو پورې چې د الله حکم درته نشه لاس لرشي ورولې په د ستارخان باندې هرڅه غوړي د افطار په وخت کې لیکن چې دا الله امر نه ده چې وای نو د حلال شی نه خوندور او مزیدار شی نه تنه شي خوړی د دین صبر کاول یی شی نو دغه ګندا او د بیکار او د ضروري شیونو صبر نشي کاول انسان د شیطان انسان ته دا وسوسه اچي چې یرا ګرانه تاو دمروخمه عمل کړي دا یو قوي عزم یو قوي اراده بس دا ته د پاره کافی ده چې ته د دی عمل نه نور ځان لری کی صبر ان الماسی پر رمضان کی دا ډیر لویه مرتابه ده بالکل د رو عموما د معاشي نظام ساتل د ګناهونو نظام ساتل په رمضان کې توبې است الله تعالی ته شهر التوبه بالکل الله تعالی ته د توبې می عاشق الله تعالی ته صلاح درک محترم اورانه سبس خبرې مکړي محترم ناظرینو ونګه پروګرام جاری ده ور ډا شانت وقف اخره برت حضور ترا <applause> حاضر یو مڅروسی

سلو احسان د لا صبح انا د رمضان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین اوس موږ موضوع داوه چې صبر رمضان مبارک مېش موږ ته د صبر ترقې راکې محترم صبر دا اغه عظیم عمل لې چې روایت کرځي چې نبی سره تو نبی سن فرمایي قیامت پر روز باندې به ملایکی आवाज وي چې اغه خلق دی راشی چې د چا دی دی. اجر په الله تعالی باندې دی نه چې داغه د اجر مقدار نه دی معلوم بلکې الله تعالی سره داغه اندازه د چي څومره اجر ول الله تعالی ورکړي نو درخس مخالک بره پاسيږي یو پاره کې اغه خلق دی چې هغه صبر کړي انما یوفا الصابرون اجرهم بغیر حساب الله تعالی به حساب اجر دا خلق ول ورکړي او به دا د صبر مرتبه چې دا درخس مخ صبر دی الله په اتحاد باندې صبر کول د غشاندو گناهونو نه صبر کول او په مصیبتونو باندې صبر کول نو په مصیبتونو باندې صبر کول او د اغه اجر چمره ده په دغه باندې محترم مولانا نسب د غدریه مرحله د صبر او دره مرتبه چې په مصیبتونو باندې صبر کول دی بارکه ناظرین سره رحمت الله علیه و شریفه جزاكم الله خيرا محترم قاری صاحب زمونګه موضوع خبره ده صبر په اړه روانه و چې د معاصیونو صبر کول جی به ګناہوں نصبر کول د ګنانا صبر کول, کول په دی باندې الله تعالی اجر نور کوي انسان ته جی را باندې دل بالکل هغه صحیح حدیث دائم مسلم رحمه الله روایت کړی دی چې نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې الله تعالی ملائکه الله تعالی تعارض وکړي اے الله ستا پلانې باندې د معصیت اراده کړی دا الله تعالی تخपता د دا انسان د نیت او په ذړه کې چې ستيریږي په ذهن کې چې ستيریږي الله ته معلوم دي لیکن ملائکه الله ته د خبرې ذکر کوي دا الله حکمتونه دي په دې کې چې ستا پلانې باندې د معصیت اراده کړی دا ګنا اراده کړی دا او <limitation> <pling> الله تعالی ورته وفرمای چې تاسو صدتا انتظار وکئ هغه ورایته کچیرته په دې معصیت باندې د عمل وکړي اراده باندې عمل وک او د معصیت او ګناه د دنه وشوه نو دا غي بدله ولولې کوي دا غي په مثله باندې د د پاره ګناه ولې کوي معصیت ولې وکه چرته دا زما باندې د خپل اراده نه ورسته شو صبر ان المعاصی د دې معاصیات نه صبر وکاو او ورسته شو نو د دې لپاره د دې پرواز کې حسنه ولیکي چې د خیسته عمل وکاو خیسته ځکه چې زما په وجو باندې د دې ګنا نه ځان وسات او د دینه پس پاشه ورسته شه ان الله تعالی فضل یو د الله عادل دی او بل ده الله تعالی فضل ده کرم ده مهربانی ده الله تعالی فضل پدې باندې د باندې د ډیر زیات ده ګورې موږ تاس او تاسو دا همیشه د پاره اورو او قران کریم کې د دې وضاحت شوې لري چې یو حسنه الله تعالی د دې ثواب یو په لس باندې ورکې الحسنه بعشره امثالها او بیا په دې خو وختونه کې الله تعالی دا سوچند کوي سوچند ثوابونه ورکړي ډیر زیات ثوابونه ورکړي خوبل طرف ته الله عادل ته وګوره چې د یو انسان نه خدایي وشي غلطيتي وشي ماسيته وشي الله تعالی بالکل مساوي ماسيته ولې کی لس چندکې نه دو چندکې نه خو چې حسانه وکړه نو د الله فضل دادې چی هغه درله لس چندکې خو چې سیئات ورنه وشو نو د الله عادل ده او انصاف د دا الله دادې چی هغه دلهو بالمصلله لکې یو ګنا لیکي یو ګنا لیکي الله دی ملایکو ته دا فرمایي چې چرته زمما بنده په دي خپل اراده باندې عمل وکړي وا بد دی ولولې کوي خو کتره وګر زیته نو حسنه ولولې کوي پورا زکه چې زمما په وجه د دین صبر وکړه د معاصیون صبر کول هغه په هر شکل باندې غلط اعمال چغلي دروغ ول بد عادتونه بدخصلتنا فکرتا چې انسان پر رمضان کې مکمل د دې طرف ته یو بد وګوري دا غن راوګر ځل ک څنګه الله تعالی اعلان کړي د رمضان په هر شپه کې یا باغی شر اقصر یا د بدی طلبګاره تلګه کوتایو کو د خپل بدی نراوګر نو د معاصیون صبر کول دا یو لوی درس دی د رمضان بل صبر په با مصايب وباندی دا دریم قسم د صبر رمضان کې منګته در رمضان دا روزہ منګته د دې صبر تلقین امرا کوي د دې درس امرا کوي رمضان کې کی منګته کیګو رمضان کې کی منګوږي کیګو زمونږه باندې مشقت رسیږي تکلیف رسیږي پدې تکلیفونو باندې صبر کول د الله لپاره الله تعالی پدې باندې ډېر زيات خوشاليږي يدعو طعامه و شرابه و شهوته من اجل زما دا بندخ خپل تعام خپل څکاک او خوراک او خپل شهوت او خوندونه دا زما د پاره پریدي الله و زما د پاره د دیو جن الله و چې دا روزه زما د پاره ده دا زما یو خصوصي عبادت ده د انسان بدن طبيخو به رسیږي پر رمضان کې به خوبه کیږي فدې باندې کی. دی صبر وکي د دې صبر دا درسونه او دا میوي او د دې د فواید دغه انسان په ذهن کې د انسان په بدن کې دا مضبوطیږي د رمضان په وجبان دی د دې وجنا کده بل فرز د نورو مصیبتونو سره مخ اخیږي د دو اقارب د ناخستلې کېږي په د باندې غمونه راضي په د باندې پریشانې نه راضي د دنیا په زندګۍ کې په د باندې سختۍ راضي د په قربانې د په خپلوانو باندې د په مور او پلار او وروڼو باندې د په بچو باندې د په مال باندې نو دی به صبر طاقت لري دا درسونه مونږه تر رمضان راکيو دا زمونږه په زندګۍ کې رمضان بل صبر د خلکو سره په مخالطه باندې یعنی د خلکو سره په میل جول دخلکو سره په تعامل کول یعنی مسلمان د پارا ده نه چي دې د غشنشین کیني په یو ګډ کې دي کیني او خپل عبادت ته کوي او خپل ذکر ده کوي او خبل. مسلمان باید د نورو مسلمانانو سره شریکه ژوند کیری او د اغېنه کڅ تکلیفونه د ترسی کی پاغه باندې صبر وکړي که یو صحیح حدیث کې داراږي چې اغه مسلمان جګه د خلکو سره مخالطه نکوي د خلکو سره ميل جوړو د خلکو سره راشه درشه نکوي د خلکو سره نه ملاويږي ګړ ژوند کیږي دا غینه هغه مسلمان الله تعالی ته ډیر محبوب دی چې هغه د خلکو سره ميل جول کوي او هغه نه تکلیف د ترسيغه خامہ هغه د خلکو سره چې تعامل کوي زندگی کې انو ته تکلیف رسی نو دغه تکلیفونو باندې صبر کړي یا ک خلکو ته دعوت کړي امر بالمعروف نهی عن المنکر کړي د خیر طرف ته خلک راولې نو خامہ هغه به ته تکلیف رسیږي پدې پریشانی به درته جوړيږي په دغه پریشانیا نو باندې صبر کول پدې باندې خپل استقامت برابرول دي دي دا د الله په نسب باندې ډیر لړ وړه مرتبه د رمضان مونږ ته د درس راکې روزه مونږ ته د درس راکې بالکل حدیث کې مرازي دا صبر د ایمان او حسد حدیث پاک د نبی له سلام شي ايو الايمان افضل کم ایمان ډیر وراده نبی له سلام ورته فرمایل شي صبر او تسامح یعنی چې شمبو شې کول د خلکو د مصیبتونو د خلکو د سختونو چې تا ته تکلیفونه دررسي او ته سترګې پټې کی چې زه وښو یو بلکې الله تعالی امر هم کړی د صبر باندې قران کې بار بار یا الی الذین هم نصبروا وصابر سوره عصر کې هم الله دراج فرمایي چې ټول انسانان بتاوان کې الی الذین امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصبر باندې یو بل ته تلک صبر بلکې أهم عبادت ده جزاك الله خير الله تعالی <متحدث> تاسو راجر وکړي محترم ناظرینو از مونږه دغه درسونه او د دینی موضوعاتو باندې بحث کول په دې باندې خبره کول د مقصد موندل چې از مونږه تاسو ژوندۍ په دې سره بدل شي او تاسو ژوندۍ د په دې سره بدل شي دې وجه نه دغه اهم اهم موضوعونه هانی اغه مونږه تاسو سره شریکو کومي خبره چې تاسو اوري په هغه باندې په خپل هم د عمل کول کوشش byteArray چې وکه او دا خبر او معلومات دا معلومات نورمال ګرو سره نور خپلوان سره هم شریکوي د دعوت په غېباندې پنیر باندې روان پروګرام پورې تاسو په لاته را باندې سپارو الله سبحانه و تعالی نه دعاوات چې مونږ تاسو او اعمال هغه په خپل دربار کې قبول کړي کوم خبر چې مونږ تاسو کو اوری په غېباندې الله تعالی مونږ تاسو را عمل کولو توفیق راکړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته